من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين تیرا جمعہ باندھے باس امہ کا سلسلہ کے دے چدا اللہ پاک ہر یو کار چدے اغا حیران کن وی ذکریا علیہ الصلوۃ والسلام د دین د خدمت د پاره د الله تعالی نه زوی غوښته نو الله پاک ورته بشارت وکړو چې انا نبشرک بغلام نسبه یحیا لم نجعل له من قبل سمیا زوی در کوم او داس زوی در کوم چھے پدے ناما باندے ما بل الگ اڑو پیدا کرے اندرے ذکریہ علیہ السلام ورطاو فرمائل چھے قالا رب انا يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا زما زوی بسنگ کیگی زما خزم بڑھے دا او زو مغا انتہا درجے دے ضعف تر رسیدلے ما زوی بسنگ کی حیران شو چه حیران شو نو اللہ ورتا وی چه قال کذالک خبرم دا سدا چه تم بڑھائے استا بی بی ام بڑھائے دا لیکن قال ربک هو علی حین تا خدای وای چې د بوډا او د بوډای نزو پیدا کول چې دی هغه ماته آسان دی وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا د زوی نه مخکې مې ته پیدا کړې او تا چرته نوم او نشانم نو عزیزانو دا زمانہ چوا دا تقریبا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نشپق سوکال مخ کے زمانہ عقل حیران شو چه ده بودا و ده بودای نزوی پیدا که دل ده انسانی عقل تقاضانو زوی پیدا شو چه پیدا شو نو اللہ پاک ورتوی چه یا یحیا خذ الکتاب بقوة دا پلار چه تسشی ده پارا غوخته وی اغا منصب و سنبال کا اغا کار سنبال کا عزیزان و علماء وئی
چې د درې کالو ده چې الله پاک ولا پیغمبري ورکړه. قانون الهي دا ده چې هر یو پیغمبر ته پیغمبري سلویخت کاله پس ملاوي. د زکریا علیہ السلام د ډېرې ښې تمنا په وجې د ده زوی ته الله پیغمبري درې کاله پس ورکړه. واتیناه الحکم صبیا وحنانا من لدنک وزکا وکان تقیا وبرا بوالدیه ولم یکن جبارا عصیا. د پلار ټول منصب چې دی هغه سنبال کو. خدای وی چې وکان برا بوالدیه د مور او پلار ډېر تابعدار. عزیزانو د مور او پلار تابعداری دا پیغمبری مشن دی. د مور او پلار متعلق قرآن کریم فرمایي چې ولا تقل لهما اف. د مور او پلار په مخ کې به دسم نه کې دومره بم نه کې. سبق یې دا به وایه چې وقل رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا. یا الله زما په مور او پلار داسې رحم وکي لکه چې زه ورکوټ یوما او پر رحم وکرم یې لوی کړی. نو ولا تقل لهما اف. د مور او پلار په مخ کې به اف نه کوي بلکې تر دې پوری اجازت ده که پلار سړي ته ووایي چې دا ښځه پرېږده. یو سیکنډ به پکې درېغ نه کوي او په هغه ټکي به یو دوه درې کې ورته پرېږدي. یو سیکنډ د ابراهیم علیه السلام په واقع کې یو خبره دام پاتې وه چې اسماعیل علیه السلام په مکه کې وعده کړی و او ابراهیم علیه السلام ملاقات ته راغی. نو اسماعیل چرته بار تلی و نو د هغه ښځې نه یې تپوس وکړو چې څه حالات دي څه گزاره مزاره هم کیږي که نه. هغې ورته وویل چې او چې وي اخرو او چې نه یي بس سمنو. ښه ده اسماعیل چې راشي نو ورته وایه چې پلار دې راغلی و چې د کوټې دا دروازه بدله کړه دا لرې کړه. اوس ښځې ته دا څه پته وه چې دروازې نه مراد زه یم. اسماعیل علیه السلام چې راغی ورته وی چې پلار دې راغلی و هغه وی چې دا دروازه بدله کړه بدلاس نه ونیوه او طلاق یې ورکړه ورته وی راته ته ښودلې وې بله یې وکړه. چې بله یې وکړه بیا څه زمانه پس ابراهیم علیه السلام راغی وی چې سال دی ښځې وی چې الحمدلله د خدای لاک لاک شکرونه د هغه ډېرې مهربانۍ شکر یې وویست. وی ښه ده اسماعیل چې راشي نو ورته ووایه چې د کور دا دروازه دې ټیک ده. تاسو خیال را نو پلار ته دومره پورې اجازت ده چې هغه دسم کولی شي. اوسنۍ ښځې وګوره ستاسو د ملک چې خاون سره جنگ شي نو ورته وایي چې ستا کور ته راغلی ما نو ما ښه ورځ ونه لیده
د پلار په کور کې کسوټه تپلیم خیر ده هوستا کور ته چراغلې ده نو بیبی رانا شوا خاور دیونه لیدا د خپل خزو ته ګوري نو پلارانم دغسی او خزم دغسی تاسو خیال راغ لاړ هغه خلق نه هغه پلاران پاتې دي او نه هغه زامن پاتې دي او نه هغه ښځې پاتې دي. ښځې لا په شرمونو شرمېدلي دي. اوس د پاکستان کې دا لیډران چې راپاسي تاسو ورته ناست یې اوس به بیا غویمه کېږي. نو وروڼو زه ټول خدمت جمهوریت ته پاره کوم چې په دې ملک کې هر چا ته خپل حق ملو شي جمهوریت لپاره. نو دا جمهوریت ټکی ډېر زوتی دا لیډران دا جمهوریت نتیجه دا راووته چې په ملک کې څومره ډمی دي هغه الیکشن ته ودرېږي. هرې ډمې وزارې کړي دي جمهوریت والے اجازت ورکڑے دے رو رب ادھر دیش قانون کمشتا جمہوریت کمشتا کمل کمشتا جو ادھر دیش اجراتم اجازت تے چاغم ادھر دیش تاسو خیال رہا تیر ورځو کی پلار روانو منو یہ اجڑا پر مخارا ما ته وی چې بجلیګر مولا ته ما له یو ناغه خپل نازو ادا چې د اجراګانو څنګه یې ناغه سیراته کوي چې ته د اجراګانو ولې برخلاف مال بچه زه خو برخلاف نه یم وی نه نه ته مونږ په سیم پدوې ما ورته بد مدموعات بل شیله تیارې کوا پاکستان په پا قانون کې روته چې اجړهګان هم سملو تتلې شي ویل خا مالو مال اجړهګان تیار کا دېختي وزه چې د سملې ممبر شو زر ته لاړم. نو خبره دا ده چې ستا د ملک جمهوریت دا ده چې نن اکمې لکۍ دي چې په مونږ پورې نه تړلې کېږي دا زمونږ د خپله لاسه. دا زمونږ د لاسه ښځه الله پاک څخه پیدا کړې ده د ښځې خپل مقام دی. خزا دغه لنه ده چې دا مونږ ولا کم حق ورکړي خدا ډیر خکی سم کار دی. خزینه چې زرمه چې یا الله زما غوږ کې داسې خبره راوونی چې په پلانی دی کې یو خره ده هغه ولاړه په دې انتظار یم چې دا به چرته اخبار کې وګورم چې پلانی دی کې یو خره ده هغه الیکشن ته ولاړه ده او قسم په خدای که چا خره ودروله مدرې دی عزیزان و زما عرض داو چې لاړو هغه وخت اوس داسې شرمېدلي وختونه را روان دي چې هر وخت به په زړه بیمار یې هر وخت د سړیتوب خبره به نه اورئ د شرافت خبره به نه اورئ د سړیتوب کارونه به نه ګورئ. اوس داسې وخت را روان ارا ورځ به په خپل ځان باندې په وینو جاړې او ژوند بم تنگ شي تنگ دی نور به تنگ شي. تاسو به ګورئ خپل ځانونو ته ستاسو زندگی به تنگ شي. لغوندې حساس بنده چې وي لغوندې
او سحس پکیوی دا آغا زندگی بتن گئی یو خردماغ سڑی نو آغا پتن لگی لیکن حساس خلقو زندگی بتن گئی دا دا پیغمبران و واقعات چی دی دا نن سبا سے افسانی دی اس دیتم تاسو گو رئی چه عقل حیرانی گی کنا چستا پا ملک سکی گی دا سحالات دی دیتم لگ عقل متوجه کئی او ورتو گو رئی چه دا س ملک دے یا دا س وطن دے دا بنی آدم داسی نی نن دولت داسی شوی دے لکہ علم خدای پاکوی که مسلی الحمار یحملو اسفارا مثال دا بے عمل ملادسی دے لکہ پخربان دی کتابو نبار کے پخرب نو خرخو نمیلا کی گی اسی دے کتابو نبار پی پروت دے نن دولت چی دے آغا هم پخرونو بار دے دولت من سڑی دے شکل تا تو گورا خبری چی واری تا با حیران شی چی یا ربا دا دمر دولت تی دتا ور کرے دے دے بطار تا او گورا دے شکل تا او گورا دے خبرو تا او گورا دغا سے دولت هم پخرونو بار دے کم چه اصیل خلق دی کم چه اهل دی اغا دا توتیان و رونا دی لان دی جاڑی او ازا غان که ناست پسر دی سرین توتیان تی لان دی دزان وی رونا کوی زا غان که ناست پسر دی سرین تو تیان تیلان دی دزان ویرونا کمی رزیلان پاسی عبدالعظیم پا شریفان وی تیرازونا کمی زاغان کی ناست پا سر دی سر وی سر وی اغاونی تاوی چی پا چمن کی نیغا ولاره زاغان کی ناست پا سر دی سر وی تو تیان تیلان دی دزان ویرونا کمی رزیلان پاسی عبدالعظیم پا شریفان وی تیرازونا کمی ننچ دولت در سرنو پیسی در سرنوی تا رزیلی تا تا سک سڑے نوی دا خوبستاسو تجربه شوی چه پکلی که خانی نوابی او یو غریب سڑی خان او نواب چه غلو خوری نمونگا ورشو چه خان وخکو نده شات را بیگی او غریب سڑی چه ده کرور روپو خبرو کی نتاو زور توایی چه کی نمارا دی حیثیت تا دیو گورا و دی خبرو تا دیو کی نا مرا دا دا ستماری دامن والا را طول شد کی نا مرا دا خان مقابلہ کی تا خبر اکی دا غریب سری خبر بیا پا یو تکن آغستے کی او دا دولت من غل خوراک چدے اغشاتی تا پدسی وطن کی اسے گی پدسی ملک کی اسے نو عرض داو عزیزانو چی دی خبرو تم تو عقل متوجی کی کنا نو عقل با دی حیرانی گی قریان با چی پا دی کائنات کی اللہ کم کارو نکڑی دی او کم کئی نو آغیت عقل حیرانی یا پروردگار یو واقعہ مشہور ہے جار اللہ زمخشری
یو ډیر لوی مفسر د تفسیر کشاف تیر شوی هغه ورځې د کلي نه بار ووتو چې واپس راغی نو د ښار ټولې دروازې بند جار الله زمخشري وی چې دا ولی دا دروازې ولی بند دي وی دروازې ځکه بند دي چې د بادشاه نه کارغه صابن تختولې دي نو بادشاه حکم وکړو چې دا ټولې دروازې بند کړي او دا کارغه راونیسي جار الله زمخشري وی چې ښا کارغه صابون تختولې دی او د بادشاه نه او هغه د ښار دروازې بند کړي دي استاسو عقل وکئ لږ چې کارغه په لاره رواني که په هوا الوزي نو جار الله زمخشري وی چې یا الله قربان شم ستا د وجود نه چې دا حدیث هم تا بادشاه کړی دی د ملک چې کارغه کم ځای ته الوزي او د دروازې د کم ځای بند کړي دي دا عقل قسم په خدای دی چې د پاکستان بادشاهان داسې کار کوي نه او چې کوي نو بیا امریکې د پاره کوي ملک د پاره نه کوي وطن د پاره نه کوي عوامو د پاره نه کوي نن پکار دی کنه چې نگران حکومت د احتساب د پاره راغلی دی نو احتساب دیو کی کنه احتساب څه ته وایي احتساب دې ته وایي چې تؤخذ من اغنیائهم وترد الى فقرائهم د غنیانو نه یې واله او په غریبانو یې تقسیم پرون مې یو ټکی اورېدلی دی چې صرف 200 جریبه ځمکه به یو سړی ساتلی شي نور به ترې ټوله اغوستل کېږي او په غریبو به تقسیمېږي دعا وکړئ د جمعې ورځ ده چې خدای خدا ټکی رښتیا کړي یو سړی د یو خان نه نیم زره جریبه ځمکه ده د چا یولس زره جریبه ځمکه ده د چا 15,000 ده د چا 3,000 ده د چا 2,000 ده زرګونه جریبه ځمکې د یو سړي اوس دا به څوک کوي دا به لوی طاقت کوي چې برهم باس زه دې روټۍ پسې مړ کېږم او ستا د یولس زره جریبه ځمکه ولې یو لک سلیر زره پیغمبرانو کې وګورئ تاسو الله یو پیغمبر داسې نه دی پیدا کړی چې هغه روټۍ په مړه خېټه خوړلي یو پیغمبر او بیا به د پیغمبر مرګري چې کوم کسان شو هغه به ابوبکر غوندې ابو بکر د مکی لوی سرمایه دار او دا غوم را مالدار چرته نو او چې څه وخت کې عاشق شو عرصه قربان کړ چې عرصه قربان کړ نو نوبت دی تراغه
چې د شړای لنګ یوالو د شړای لنګ نستن او تار نو مې چې کوم ځای شلېدلې و هغه د کیکر پازدی باندې ګنډلې نو جبرائیل علیہ السلام راغے چراغ نو آگے ہم تو شڑائی لنگ والے ہو او پکیا گا درزو نہ چیو دے کیکر پاس بھی گنڈے نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ السلام تے تپوس کو جدا ونی وی یا رسول اللہ نند ابو بکر لنگ دا خدای دمرا خوخ شوے دے چې په خپل خدایي کې ټول کائنات ته اعلان کړی چې تاسو نن داسې لنګونه ووایئ نو عزیزانو عرض مې داو چې دغه ابوبکر چې بیا امیر المؤمنین شو نو په کور کې روټای نه وه نن راشه ستا د ملک یو کوسډب وزیر وګوره لس پنځلس لکه روپۍ میاشت په یو یو وزیر خرچوي یو وزیر پکې څلوېښت موټرې وي ورسره نو عرض مې دا و چې دې قوم اصلاح چې دا هغه زما په عقل کې ناممکنه ده بالکل او د خدای په لوی کرم بکیږي په عقل ګرانه د زما د آشنا مینه که د خدای کرم وشو خو څه خبره به جوړه شي او که په عقل وي نو په عقل کې زما نه راځي زما ذهن بالکل دغه ځای کې صفر دی چې دې نه بعد به هم د دې ملک او د دې قوم چرته څه اصلاح کیږي یا به مونږ ته خدای پاک ابو بکر را کی یا با عمر را کی یا با عثمان را کی یا با علی را کی یا با عمر ابن عبدالعزیز را کی دا زما عقل نه دا قوم با دغه سی خواری او دغه سی ذلیل بی او دغه سی رسوا بی په خدای قسم چې زیم زما متعلق یو سړی زویم زا الیکشن ته ودرې او یو یو دمر اپاس یو وای چې زه د دم مقابله کې به زه ودرېږم قسم په خدای دی چې دومره منډه ووهم چې د دنیا هغه سر له ځان ورسوم او د الیکشن نامه وانهلم بیا د ملک قانون داسې پکار دی چې دې خلقو ته دې څنګه اجازت ملی